د صحابه کرامو د سیرت په دې سلسله کې موږ د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه سیرت بیانو. په تیر شوي بیان کې د عمر رضی الله عنه د تعارف په اړه بعض خبرې شوي وي، د هغه نوم او نسب، دغه شان د هغه بدني جسماني صفات او داسې یو څو نورې خبرې د هغې تذکره شوې وه. اخرنۍ خبره موږ دا کوله چې الله رب العزت هغه له یو رعب یو دبدبه ورکړې وه، او رعب او دبدبه دا سړي کې په دوو طریقو سره راځي. یو چې سړی دیندار یې، الله رب العزت دې انسان له عزت ورکوي، او دویمه وجه دی چې سړي کې بعض داسې خویونه وي او صفات وي چې د هغې د لاسه د ده هیبت وي، د ده رعب وي او دبدبه وي د بعضو خویونو د لاسه. چې کله یو سړی درون خوی کوي، اخلاق درانه وي، غالبا هغه سړي له الله یو رعب ورکوي، یو عزت ورکوي چې ځان په خپله سپک کي. هغه کور کې دننه په بچو او په ښځه باندې رعب نه وي، پاتې له بهر. که نه تاسو له ګرمي نه کېږي؟ ګرمي نه ګرمي ده که نه؟ زموږ دې کسانو له ګرمي نه کېږي، یو څو ځکه یې سیام بند کړي. عمر بن الخطاب رضی الله عنه الله رب العزت دا صفت او خوی ورکړی. هغه عجز انسان لکه عجیبه ده چې سره د دې د بعضو په ذهن کې دی چې دا رعب دې ته وي چې دا سړی به متکبر وي. یعنې د بعضو ذهن کې دا خبره پرته، یعنې رعب او دبدبه دې ته وي چې دا سړی به صحیح متکبر به وي او سینه به یې راویستي او ګرځي به. دا غلط سوچ دی. رعب، عزت، هیبت دا ځان له شی دی. تکبر، بد اخلاقي، لویي دا ځان له شی دی. دې کې فرق پکار دی. یعنی سره د هیبت، سره د عزت، سره د دې دومره نوم عمر بن الخطاب رضی الله عنه د امت په هغه کسانو کې دی چې انتهایی عجزي په هغه کې وه. په خر باندې به یې سورلي کوله، دغه شان ډېر داسې ساده ژوند به یې تېرو. او بل دا صفت پکې و چې ډېر خندل به یې نه، خندا یې لږه وه. دغه شان که چېرته څه سوري ته به کېناستو، یو څادر غونته کې یو ساده خپل ځان سره به یې ګرځو، هغه به یې په ونه ور واچو، د هغې لاندې به کېناستو. بلکې په دې خپله ګوتۍ کې هغه دا نقشه جوړه کړې وه. لکه بعضو خلکو په ګوتۍ کې څه لیکل کړي، د ګوتۍ د غمي کې څه لیکل کړي. لکه د رسول صلی الله علیه وسلم خپله ګوتۍ چې وه هغه هم د مهر دپاره به استعمالېده، او په هغې کې لیکلی شوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. عمر بن خطاب رضی الله عنه هم ځان له دغې شان یو ګوتۍ جوړه کړې وه، او په هغې کې هم یو مهر و. ځکه چې خلیفه و، امیر المؤمنینو د مسلمانانو، نو ده به هم خطونه لیکل، بعضو خلکو له به جواب ورکو، نو په هغې کې ده ځان ته یو مهر جوړ کړی و. او عجیبه دا دی چې ده په مهر باندې دا نه و چې لکه یاره زموږ زړه ته به دا لازم راځي چې ده په مهر کې به و امیر المؤمنین عمر بن الخطاب، خلیفة المسلمین عمر بن الخطاب. په هغې کې دا لیکلي و کفا بالموت واعظا یا عمر، مرګ کافي دی د نصیحت درکولو دپاره ای عمره. د کم سړي په ګوتۍ کې چې دا مهر لګېدلی ده کې تکبر نه وي، ځکه چې دی په مخه دې ګوتۍ ته ګوري، دا خبر دی چې مرګ پوره دی د نصیحت دپاره. او چې به مرګ څوک نصیحت نالي، نو داسې بله څه طریقه نشته چې دله پې نصیحت سړی ورکړي. مرګ هغه لویه خبر دی چې انسان له نصیحت ورکوي. دغه شان یعنې ساده ژوند. یو پیر حج له تللی، بعضو روایتو کې راځي چې حج له تللی او په ټول حج کې د 14 دیناره لګولي،
او بیا چې واپس راتونه خپل زوی ته ووایي چې قد اسرفنا موږ ډېر اسراف وکړو دا اوس امیر المؤمنین دی او د دومره خرچه لګي یو روایت کې حدیث راځي امام ابن ابي شیبه رحمه الله راوړی دی په هغې کې عبدالله ابن عامر ابن ربیعه وایي زه د عمر بن الخطاب رضی الله عنه سره حج له تلی ومه تر دې چې واپس ورسره م یو ځای رالم یعنې ټول سفر د حج موږ یو ځای کړی فما ضرب فسطاطا ولا كان له بناء يستظل به یعنی نه ځان ته سجي کې خیمه لګولې ده نه څه ځای جوړ کړی چې د هغې سوري ته به ناست انما كان يلقي نطعا او كساء على شجرة فيستظل تحته خپل صادره به په یو ونه باندې ور واچو د هغې لاندې به ناست او دا امیر المؤمنین دی داسې انسانان الله رب العزت اوچتوي او هغو له مقام ورکوي ګوره دا عزت داسې داسې شی نه دی چې ما ورته په زوره حاصل کړو د الله نه یې په زور والو عزت دا د الله د طرف نه ورکړه ده ها دې کې زما او ستا محنت شتي خو هغه محنت د زور او د زبردستۍ نه دی چې ما او تا د الله سره زور او زبردستي وکړو هغه محنت د دیندارۍ دی چې سړی ځان دینداره کړي د الله په احکاماتو عمل کوي الله رب العزت ورله عزت ورکوي عزتونه داسې نه میلاویږي زه هغه عزتونه وایم چې هغه یعنې پاتې عزتونه دي په دنیا کې او په آخرت کې یو خو عزت د پیسو دی دا ته پیدا کولی شي وقتي طور صرف چې پیسې د سړی خلک د عزت کوي یو عزت د زور دی دا وقتي طور دی څو پورې زورور وي عزت به دی چې بوډا شو بیا د خلک ګوري تب نه بل عزت د جیداد دی چې څو پورې دا جیدادي عزت شتي چې دا جیداد د لړ قصه دې ختمه شوه څوک درته ګوري م نه دا عزتونه زه دغه عزتونو خبره نه کوم عزت داسې لکه د عمر بن خطاب رضی الله عنه د خاورو د ډیري لاندې پروت دی او چې نوم یې هلي نو په قدر او په عزت سره به هلي دې ته عزت وایي بیا د آخرت هغه عزتونه خو لا بل شان عزتونه وي چې الله به وله ورکوي او په برزخ کې به وله الله ورکړي هغه عزتونه هغه نه په پیسو میلاویږي نه په پوله پټي او په جیداد میلاویږي او نه دا چې زه زورور یم ما ته به عزت میلاوي دغه عزتونه صحیح د سړي ته میلاویږي هغه وقتي توري او هغه څوک چې عزت کوي هغه هم په یو لالچ باندې کوي او هغه لالچ هم دنیوي لالچ نو زه د هغه عزتونو خبره نه کوم که عزت داسې غواړئ لکه څنګه چې الله دې صحابه کرامو له دې دیندارو له دې علماو له ورکړی دی هغه هله انسان ته میلاویږي چې کله سړی د الله په دین باندې عمل وکړي عمر بن الخطاب رضی الله عنه امام بخاري دا روایت راوړی د عبدالله بن عمرنا رضی الله عنهما وما رأيت أحدا قط بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم من حين قبض كان أجد وأجود حتى انتهى من عمر بن الخطاب رضي الله عنه وما د رسول صلى الله عليه وسلم نباد د عمر بن الخطاب پشان په دین کې کوشش کوونکې او داغه پشان سخی انسان د مرګ پورې نه دی لیدلی عبدالله بن عمر خپل مرګ نه یادوي د عمر د مرګ پورې معنی دا ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه بعد د ابوبکر صدیق نه بعد ځکه دا د خپل پلار د زمانې خبره کوي نو د زمانه د ابوبکر صدیق نه وروسته ده د دوی نه وروسته د عمر بن خطاب په شان کوشش کوونکی او سخي د مرګ پورې او دینداري دا ده چې دا د مرګ پورې هغه دینداري هېڅ دینداري نه ده هغه جذباتي ګنټې دوله یا ورځې دوله هفتې له میاشت له کال له دغه دینداري زه نه یادوم دی وی ما د عمر بن خطاب په شان دینداره د مرګ پورې نه دی لیدلی یعنی معنی دا ده چې عمر بن خطاب دینداري داسې نه وه چې دا وختي طور وه یا ټک خطا وه یا بعضو حالاتو سره تړلی شوی وه چې مالداره دی دینداره دی چې غریب شو بېدینه دی یا غریب دینداره دی چې مالداره شو بېدینه شو یا چې کله امیر المؤمنین شو نو دینداري ډېره شوه چې نه یې بیا به نه نه داسې د هغه دینداري نه وه د هغه دینداري اجد ده همیشه کوشش کوونکی همیشه د مرګه پورې او اجود او سخي او سخاوت دغه خو هغه معروف دی د هغې به ډېرې واقعي انشاءالله راشي مخې ته عمر بن الخطاب رضی الله عنه بیبیانې او د هر انسان چې سیرت بیانولی کېږي که هغه دینی شخصیت یو که هغه دنیوي لازم د هغه په تاریخ کې په سیرت کې د هغه د بیبیانو د هغه د بچو باس کېږي لکه څنګه چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بیانو د هغه بیبیانې د هغه بچي
دغه شان ابو بکر الصدیق رضی الله عنه، دغه شان عمر بن الخطاب رضی الله عنه، او د دې ډېرې بیبیانې وي، څه طلاقې کړي وي، څه ورسره وي. او بیا راته دا ویم او بیا یې ویم چې د چا وس کېږي او طاقت یي ډېرې بیبیانې ساتل دا پخوانه په عربو کې بلکې د سړو په فطرت کې الا دا چې فطرت بدل شي جدا خبره ده، دا د سړي دپاره د عزت خبره ده. یعنې عربو کې خو د پخوانه دا دی چې څوک به مړ شو نو ډېر په دقت سره به وي مړ شو او د ده څلور ښځې وي، مړ شو د ده درې وي. دا به دوی یو دغه ګڼو جاهلیت په دور کې ځکه دوی دې سره عادت وو. دغه شان صحیح فطرت ته سړي هغه هم دا خبره د عزت ګڼي، الا دا چې یو سړي طاقت نه وي موږ د هغه خبره نه کوو چې نه وردانګه خبره د طاقت استطاعت نه بعد ده. طاقت او استطاعت ته چایي ډېرې ښځې کول دا د عزت سبب دی د سړي. خو نن سبا د نارینه د ښځو نه دومره متاثره شوي دي چې د دوی هغه ذهن هغه دې طرف ته بدل شوی، بلکې بعض وایي څنګه هسې وي زه کله ناکله سوچ کوم چې څنګه وګوره چې کولی نه شي مې کوه، خو دا خبرې چې زه سوچ کوم څنګه او دا جو الله ویلي دي جو ولې او جو دا خبرې ته پرېږده، ته په دې نه پوهېږې چې نشي کولی وایي نه یې کوو، خبره ختمه شوه. یا کولی شم خو نه یې کوم ځکه چې واجب خو نه دي چې ته دوو کې دریو کې څلور وکړي. خو په دې دا قسمه اعتراضات کول چې څنګه او ظلم کېږي او څنګه به یې ساتې، دا پرېږده هغه کسانو ته چې څوک یې کولی شي او څوک یې ساتلی شي. نو ډېر کم به په صحابه کرامو کې را پیدا کړي په سیرت کې د شمار یو څو کسان چې د هغه یوه ښځه وه، نور اکثر چې یې د هغوی ډېرې ښځې وي. او دا سړی ما تاسو ته څو بیانونو کې وي مسلسل د سیرت په بیانونو کې د سړي ذهن په کار داسې چې دی قایدي دی مشري ده کې داسې صلاحیتونه په کار نو چې سړي کې کله دغه صلاحیتونه وي نو دوه درې ښځې ساتل د دپاره څه ګران نه وي ځکه چې دی هوښیار وي د ده ذهن هغه د مشرتوب وي. چې غریب کې دغه صفات نه وي دا خویونه یې نه وي هغه به صرف غریب دوه درې بچو داسې کړی چې لیونی کړی وي یوې ښځې پوزې له راوستی. نو د ښځو ساتل استطاعت غواړي، طاقت غواړي، ورسره حکمت غواړي، پوهه غواړي، څه به کوې څه به نه کړي. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه ډېرې بیبیانې وي او مزه کوي د عمر سره که نه و چې سړی وایي عمر فاروق رضی الله عمر بن خطاب یوه ښځه یې وه د دې نوم سره نه لګي دا خبره. عمر بن خطاب ډېرې ښځې وي مزه کوي د هغه سره. امیر المؤمنین پاتې شوی دی او یو ناشنا تاریخ یې دی نو دې سره دا مناسب دی چې د په تاریخ کې داسې عمر بن خطاب رضی الله عنه اولنی بیبي په بیبیانو کې زینب بنت مضعون رضی الله عنها ده. زینب بنت مضعون او دا په قریشو کې ده او د مشهور صحابي عثمان بن مضعون رضی الله عنه خور ده. دی اسلام هم قبول کړی او په مکه کې به هجرت هم کړی مدینې ته د خپل خاوند سره عمر رضی الله عنه سره او د خپلو بچو سره. او د دې زینب نه الله رب العزت عمر رضی الله عنه لور ورکړې وه چې د هغې نوم حفصه او دا د عمر بن خطاب رضی الله عنه مشره لور ده. دې ته ام المؤمنین ویلی کېږي ځکه چې دا د رسول صلی الله علیه وسلم بیبي وه او د رسول صلی الله علیه وسلم سره د نکاح نه مخکې حفصه په نکاح د خنیس ابن حذافه السهمي رضی الله عنه کې وه چې کله دی مړ شو نو رسول صلی الله علیه وسلم بیا دا غوښتلې وه او موږ قصه د ابوبکر صدیق په سیرت کې بیان کړې وه. د څه قصه؟ عمر رضی الله عنه ابوبکر صدیق ته ویلي وي زما هغه لور کونډه شوې ده یعنې اشارې کړې وه که ته ورته یې ویې که ته یې غواړې خو هغه جواب نه ورکړی ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم وي د دې تذکره زما په مخکې وپیر کړې وه. دا هغه زنانه ده او دا ډېره صوامة قوامه و روایت کې راځي ډېرې روجې به یې نه وي قیام به یې کوو. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم اراده کړې وه
د بعضو بیبیانو د طلاقولو. نو روایت کې راځي چې جبریل علیه السلام راغلی و او رسول صلی الله علیه وسلم ته وی د حفصې مبارکې ورته ووایي چې دا خو صوامة قوامه ده، دا خو روجې نیسي، دا خو تهجد کوي. نو دا هغه زنانه ده چې دا په روجو او په تهجدو باندې او په دې باندې مشهوره وه او هېڅ عجیبه نه ده چې د عمر بن خطاب رضی الله عنه لوري نو د هغې نه هم دغه توقع کېږي، ځکه چې څنګه اصلي نو غالبا فرع حقه شانې غالبا، اگر که دا همیشه قاعده نه ده، کله داسې هم کېږي چې اصل یو شانې او فرع بل شانې، او کله فرع داسې چې ښی او اصل چې دی هغه کمزوری. دغه شان د دې زینب نه الله رب العزت عمر بن خطاب له یو زوی ورکړی و چې د هغه نوم عبدالله، او سم بچي الله رب العزت د دې زنانې نه عمر له ورکړي دي، ځکه د عمر رضی الله عنه نور بچي هم دي، خو په دې بچو کې د دې دا بچي مشهور دي. حفصه د تعریف محتاجه نه ده. ورپسې عبدالله پېژنئ؟ یاره که دا نه پېژنې عبدالله بن عمر نو تاسو هېڅ نه پېژنئ. غالبا ما ته ښکاري چې درس کې 2 منټه بعد د ده تذکره راځي، او څومره به الله دې سړي له اجر ورکوي. لږ ساعت مخکې ما تاسو د عزت خبره کوله که نه، عزت دی عزت دیسي چې په مجلس کې د یو سړي د مرګ یعنی تقریبا 1400 کاله شوي او د هغه 2-3 منټه بعد تذکره راځي، او په کم مجلس کې چې د الله او د الله د پیغمبر تذکره د بېدینو په مجلس کې نه، د ګناهونو په مجلس کې نه. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما امام القدوه د رسول صلی الله علیه وسلم هغه ملګری انتهایی سختو د رسول صلی الله علیه وسلم په تابعدارۍ کې انتهایی سخت، ځکه د مبارک راځي چې سفر کې به کله روان و که نه نو اودس ماته به په هغه ځای کې کوو په کوم ځای کې چې رسول صلی الله علیه وسلم کړی، مانځه ته به نفلي مونځونو ته فرضي مونځونو ته په هغه ځای کې ودرېدو کوم ځای کې چې رسول صلی الله علیه وسلم ولاړ دی. دا لازم نه و، نه په موږ باندې دا الله لازم کړي دي، خو دا د هغه یو جذبه و چې زه د خپل پیغمبر تابعداري کوم. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه، دا نومونه د دواړو دا په سړي سم خواږه لګي، د پلار نوم یې د زوی دی نه زیات خوږ لګي، د زوی دا نوم یې د پلار دی نه زیات خوږ لګي. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما الزاهد العابد، زاهد و انتهایی او عابد انسان، او دا سره یاده کوي بین القوسین د بریکټ په منځ کې دا ځوان سړی و، یعنی رسول صلی الله علیه وسلم چې احد ته تو دی نه وبولی ځان سره، ولې ماشوم و. اوس سوچ وکړه نو دغه وخت کې د ده عمر تقریبا 14 کاله و، یعنی رسول صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه تو د ده عمر و چې 20 کې چلېدو، د هغه سړي مونږ تذکره کوو، ځکه ذهن کې به دی چېرې د عبدالله بن عمر ډېره تذکره کېږي، دا انتهایي سپین ږیری سړی و، د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری و، خوا کې ورسره همیشه ناست و، دا ځوان و. دریم زوی د زینب نه الله رب العزت عمر بن خطاب له ورکړی و عبدالرحمن. عبدالرحمن الاکبر، لوی عبدالرحمن، لوی ورسره ولې وایو؟ هسې به ذهن وجنګوي، غلط جواب راځي. عبدالرحمن د یو نه زیات دي، او دا دلیل دی په دې باندې چې بچو له یو شان نوم کم کېدی څه خبره نه ده، یعنی یو سړي یو زوی د محمد نومې دی، بل زوی محمد دی، او دا په عربو کې دا رواج او عادت وو او شتي. عربو کې یو څو ډېرې ښه خبرې دي، یو په ښو خبرو کې دا ده، بل دا چې دوی د نیکه نوم ایږدي، اکثر د نوسي نوم د نیکه په نومي، او دغه شان د دوی هغه نسب او خاندان ټول پاتې شي، یادي دوی ته. زمونږ هغه به په 6 او 5 پیړۍ کې هم د چا نوم پاتې شوی هغه نشي ایښودی، نو هغه به چا ته یادي. او که دې نن سبا د هلکانو نه یې تپوس وکړو چې ستا د نیکه څه نوم او د نیکه د پلار څه نوم و، نو دی به داسې بریکونه ووایي او داسې به مخکې شاته شي، نو دی به خپل تعارف څه کوي خلکو ته. نو عربو کې دا عادت ښه دی، د تره نوم کېدي، د نیکه کېدي، د مشر ورور نوم کېدي، هېڅ خبره نه، دې کې څه حرج دی، هېڅ ګناه په دې کې نشته.
نه شریعت دی کې منع کړی، بلکې دا ښه خبره ده چې دا نومونه او دا تذکره ژوندی پاتې شي. نو یو زوی د ده عبدالرحمن او د ده کنیت ابو عیسی، او زما ګمان بی او انشاءالله صحیح ګمان بی چې دا به تاسو کې پته نه څه وایم چې یو کس دوه ته که معلوم وي. نو اوس ځان له بیا جواب ورکړي، زه به څه نه وایم چې څومره موږ خبر یو د خپلو مشرانو د تاریخ نه. عبدالرحمن کنیت ابو عیسی دی او دی د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې و او ډېر ناشنا انسان او صحابي دی. واجبه دا یاده کوي د ده نه یو روایت هم نه دی رانقل، د رسول صلی الله علیه وسلم نه یو روایت هم نه یې رانقل کړی. نو بعض صحابه کرام داسې وو لکه بعض به یېرېدو چې یاره داسې نه زموږ نه زیاتې وشي. نو ده اگر که د صحابه کرامو کې خو د نه روایت نه دی نقل. نو د زینب نه درې بچي، دویمه بیبي ده د جمیله بنت ثابت رضی الله عنها. جمیله بنت ثابت دا په انصارو کې ده. وګوره د ډېرو ودونو یو دا فایدې څه خاندانونو سره تعلقات پیدا شي، رشتې جوړې شي. یعنې دی د قریشو دلته یې رشته جوړه کړه په انصارو کې. نو په بچو کې داسې خلک راننوتو چې په هغو کې د انصارو هم رکشتي دقه شان رابطې جوړې شي. او دا جمیله بنت ثابت د عاصم ابن ثابت صحابي تذکرې اوسو ځایونو کې راغلی رضی الله عنه، د هغه خور ده. او د دې خپل نوم عاصیه، او عاصیه معنی په عربۍ کې ده نافرمانه. نو رسول صلی الله علیه وسلم د دې نوم بدل کړی وي انتی جمیله، ستا نوم د نن نه بعد جمیله شو. یعنې دې خپل نوم چې د هغه څه دی عاصیه. آسیه نه ګوره ښه په الف سره نه، داسې نه تاسو یې غلط واورئ او بیا وځئ او فتوې ولګوئ چې آسیه نوم د ډېرو خلکو دی او د پرې د مفتیان خو ډېري. نو داسې چې شروع کړي او به مور راچوي چې آسیه نوم د چای دا ټول ګناهګار او بل لرې بدلوي. عاصیه په عین سره، عاصیه عاصي نافرمانه ته ویلی کېږي، عاصیه نافرمانه زنانه ته ویلی کېږي. نو رسول صلی الله علیه وسلم د دې نوم بدل کو او د دې نوم یې کو جمیله. او دا په هغه زنانو کې ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی. عمر بن خطاب رضی الله عنه د دې سره واده د هجرت په 9 کال کړی. د هجرت په 9 کال دې سره واده کړی او بیا یې ورله طلاق هم ورکړی. دې او د عمر رضی الله عنه په منځ کې څه مسله راغلی بیا ورله طلاق ورکړی. او دې کې یو فایده درته ذکر کړم. طلاق د یو شرعي حکم دی، مسله ده، او دا الله په دې شریعت کې رالیږلی دی دپاره ده چې کله د یو مسلې حل نه راوځي نو د هغې حل د طلاقو په لار راوتی شي. نو ځکه که چېرته یو سړی خپلې ښځې له طلاق ورکړي دا به د دې سړي عیب ګڼلی کېږي به، او که عیب ګڼلی کېږي نو بیا خو ډایرکټ اعتراض ته د الله په حکم او د رسول صلی وسلم په طریقه ولې نه کوې؟ د هغه په حدیثونو یې بیا وکړه که نه یاره دا څنګه غیرتي دی ښځه یې طلاقه کړه. دا غیرت یې ځان سره جیب کې کېده. کله د یو مسلې حل نه راوځي نو سړی خپل ژوند نه تباه کوي، د هغې الله یو لار ښولي. د دې نه مخکې د مسلو د حل کولو الله ډېرې لارې ښولي، زموږ دا موضوع نه ده، دا آخري لار ده. او د دې نه ور الله یو زوی ورکړی و عاصم. د دې تذکره نږدې ورځو کې شوې وه، او چې د چا ذهن تیزي لږ شوقي نو ما دا واقع بیان کړې وه چې کله عمر بن خطاب دې له طلاق ورکړو نو بیا مسله راغله چې د عاصم به د مور سره که د پلار سره به نو فیصله یې چا ته راوړې وه؟ ابوبکر صدیق رضی الله عنه. نو هغو ته به یې دا ویلي چې د ماشومتوب او وړوکوالی دی د دې مور سره تېر کړي. دا فیصله وله ابوبکر الصدیق رضی الله عنه کړې وه. عاصم فقیه امام د امت، د ده کنیت دی ابو عمر. ابو عمر او دی د نبوت په ورځو کې پیدا شوی دی، یعنی د رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه 2 کاله مخکې دی پیدا شوی دی.
ما د دې یو غټه دغه ذکر کړ چاته څه یاد دي؟ بارک الله فیک. دا د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله نیکه دی، پنځم خلیفه راشد چې ورته ویلی کېږي. د ده عاصم چې دی د ده لور وه ام عاصم، او ام عاصم چې ده دا د عمر بن عبدالعزیز مور وه. نو د عمر بن عبدالعزیز نیکه د مور د طرف نه هغه عاصم بن عمر بن خطاب دی. نو عمر بن خطاب هم د هغه په نیکونو کې راځي. عاصم رضی الله عنه په هغه سړو کې و چې ډېر دینداره سړی و. الله رب العزت دله ناشنا صفات ورکړی و. که الله زه ژوندی وساتلم او طاقت یې راکړو نو دا سیرت به بیانوو، په هغې کې به یوه ورځ د عاصم هم سیرت راشي انشاءالله. ډېر د بدن نه دنګ سړی و، څنګه چې دا پلار و دقې شان زوی و، او ډېر بلاغت او فصاحت ول الله ورکړی و. د شعر و شاعرۍ کې ولم الله ډېر مهارت ورکړی، او دله الله لور ورکړې وه ام عاصم، او بیا د ام عاصم زوی چې دی هغه عمر و. نو عمر بن عبدالعزیز د عمر بن خطاب رضی الله عنه په نوسو کې راځي. د ده بله بیبي وه ام کلثوم بنت علي بن ابي طالب رضی الله عنهما. د علي بن ابي طالب لور ام کلثوم، دا د ده څویمه ښځه ده؟ دریم. لازم نه دی چې ترتیب د ودونو داسې چې څنګه زه ذکر کوم، دا زه د ده بیبیانې ذکر کوم د عمر بن خطاب. ام کلثوم د دې مور فاطمه ده رضی الله عنها، د رسول صلی الله علیه وسلم لور، او پلار علي بن ابي طالب رضی الله عنه. تقریبا داسې شپږم کال د هجرت کې دا پیدا شوې ده، یعنې د عمر بن خطاب نه ډېره کشره وه. دلته دا مسله یاده کوي. په دې اعتراض کول چې یاره د جنۍ عمر کم و د سړي ډېر و، دا وحشیت نه دی، دا ظلم نه دی. د څه شي ظلم دی؟ یو زنانه شریعت دا وایي چې راځي رضا پکې شرط دی که ولی د جنۍ راځي، او داسې سړي ته په نکاح شي چې د هغه سړي عمر ته زیاتي کې هېڅ حرج نشته. دې ته وحشیت، دې ته ظلم، دا به هله ظلمي چې په زور زبردستۍ دا کار وشي. دغه شان په سوره کې ورکې، په یارۍ دوستۍ کې، دا د ظلم قصې دي. خو چې یوه زنانه په دې راځي، ولی د هغې په دې راځي، سړی د ښځې د ساتلو وي، سړی د دې لایق وي، دیندار وي، اوچت صفات پکې، نو په دې کې څه دي؟ هېڅ عیب پکې نشته. او دې رسول صلی الله علیه وسلم هم لیدلی دی، ام کلثوم خپل نیکه لیدلی دی، اگر که یې روایت یې نه دي نقل کړي. وجه څه وه چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې نوسۍ سره عمر بن خطاب رضی الله عنه نکاح کړې وه. هغه یو حدیث و چې عمر بن خطاب رضی الله عنه اورېدلی و، دا حدیث امام حاکم راوړی دی. رسول صلی الله علیه وسلم وی کل سبب ونسب منقطع یوم القیامه الا سببی ونسبی. هر د واده رشته او هر نسب به پرې کېږي د قیامت په ورځ، سوای هغه نسب او هغه د واده رشته چې زما سره لګېدلې ده. نو عمر بن خطاب غوښته چې دا خپل نسب او خپل رشتهداري د رسول صلی الله علیه وسلم سره مضبوطه کړي. نو په دې طرف ورسره هم رشته مضبوطه کړه، اگر که په نورو ځایونو کې ورسره هم دغه رشته راتله. دا وجه وه. دغه شان د ده بله د دې نه ول الله رب العزت زوی ورکړی و زید. د ام کلثوم نه الله رب العزت عمر بن خطاب رضی الله عنه زوی ورکړی و زید، او دی د قریشو په سردارانو کې شمارلی کېږي. دا ناشنا کور دی، ټول مشران دي، ټول سرداران دي، ټول دینداره دي، او ذریة بعضها من بعض، د یو بل نه دي دا دینداره خلک ټول. چې کله بنیاد مضبوط کېدی که نه، نو راروان نسل هغه اکثر دینداره او درانه خلک، او پلار ته بچی ګوري، بلکې نوسي ورته ګوري،
کشران ورته ګوري د کور مشر ته او په هغه ترتیب باندې خلک رواني که هغه دینداري طرف ته ګوري که هغه دنیوي بعض ښه کارونو ته ګوري هر طرف ته چې دی د مشر لوی کردار دی د بچو په تربیت کې نو دا زوی د زید چې د ام کلثوم نو د ده په تاریخ کې راځي وي دی د اشرافو د قریش نو د قریشو چې کوم سردارانو تاریخ کې چې کوم سرداران ذکر شوي دي یو پکې دی زید ابن عمر رضی الله عنهما او عجیبه دا د دې او مورې په یو ورځ مړه شوي دي دې او مورې په یو ورځ مړه شوي دي روایت کې دې راځي امام نسائی دا روایت راوړی دی په سنن کبرا کې چې امام نافع رحمه الله وی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما یو پیر په 9 جنازو باندې مونځ کړی 9 جنازې پرتې وي نو سړي چې دی امام ته نږدې و بیا پسې زنانه وي ووضعت جنازة أم كلثوم بنت علي رضي الله عنهما امرأة عمر بن الخطاب وابن لها يقال له زيد او داغه یو زوی چې داغه نوم زید وضعا جميعا دا دونه یو ځای ښودی شي هسې دا دونه به یو ځای څنګه ښودی کېږي په 9 جنازو کې ما به مو او بیا به سړي کېږي تاسو خو ما په ترتیب پوه کړئ خو ما ووایي خو دا مور او زوی څنګه یو ځای شوي دي بارک الله فیک په سړو کې اخرنی دی راځي زنانو کول د مور راځي نو دواړه یو ځای ښودي والامام یومئذ سعید بن العاص رضی الله عنه او امامتي په دغه جنازه باندې سعید بن العاص کړی او په جنازه کې عبدالله بن عمر هم ولاړو عبدالله بن عباس هم ابو هريره هم ابو سعید الخدري هم ابو قتاده هم رضی الله عنهم اجمعین نو یو زوی د ام کلثوم نه اصل کې ګوره دا کلثوم دی ښه خو موږ پښتانه چې عام استعمالوو موږ کلثوم وایو او هېڅ خبره نه ده کله اصطلاح لغت کې سړی یو ژبې والا یو شان وي بل ژبې والا بل شان څه خبره نه خو چې کله علمي مسلې له راشي نو بیا به لازم هغه شان وایي څنګه چې پکار علمي دغه چې راشي لکه اوس ګوره موږ وایو مجلس عام موږ دا ټکي دا مجلس دی چې صحیح عربي ټکي کې وایي خو دا خبرې په دې نیوکې نه کېږي چې کله پښتو کې خبره روانه خو چې اوس ته په عربۍ کې لګیا نو بیا به ټکی هغه شان وایي څنګه چې دی څنګه چې دی دویم الله رب العزت د دې ام کلثوم نه عمر بن خطاب له لور ورکړې وه چې د هغې نوم رقیه او د دې سره بیا واده کړی ابراهیم بن نعیم بن عبدالله النحام هم د هغه په نکاح کې وفات شوی وه او په بقي د مدینې دا مشهوره مقبره چې ده په دې کې ښخه کړی شوی څلورمه بیبي د عمر بن خطاب رضی الله عنه عاتکه بنت زید بن عمرو بن نفیل عاتکه بنت زید رضی الله عنها او دی په هغه اولنو مسلمانانو کې دا شمارلی کېږي دی په اوله کې اسلام قبول کړی دی او هجرت هم کړی دی او دا د عمر بن خطاب رضی الله عنه د تره لور ده دا د عمر بن خطاب رضی الله عنه د تره لور ده یو دا فایده موږ به په منځ منځ کې فایدې بیانوو بار بار ما ویلي چې د بعضو عوامو دا خبره خپلو کې واده ښه نه دې سره بچو کې بیماري او دې سره دا یو دې سره دغه ګورې چې الله په نصیب کې داسې بچي لیکلي چې هغه بیماراني هغه که ته د پردۍ زنانه سره واده وکړي پردي نسب والا سره هم بیماران پیدا کړي او چې الله دې په نصیب کې روغ بچي لیکلي که ته خپلو سره واده وکړي هم روغ وبئ نو دا غلطه خبره ده دغه شان دې سره وي مینه محبت لګي او چې پردي نسب والا وي هغو سره محبت ډېر دا کمزوري خبرې دي دا خبرې ټولې غاړې ته ایښوده پکار دي د رسول صلی الله علیه وسلم لور
دې باندې ښکلی مثال د رسول صلی الله علیه وسلم لور فاطمه علي بن ابي طالب عینی واده او دا خپل نه دي دلته دا وګوره دی د تره لور نه ده تقدیر خبري چې الله په تقدیر کې څه لیکلي نو دا د عمر بن خطاب رضی الله عنه د تره لور ده او مشهور صحابي د سعید بن زید رضی الله عنه پته تاسو یې پېژنئ که نه په هغه لسو کسانو کې دی چې د جنت زیر ورته دنیا کې شوی دی او څه ناشنا خپل ولیان یې د دوی لکه اوس هسې عمر بن خطاب نه تپوس که اوښی دی څوک دی وایي هغه دی هغه لسو کسانو کې چې جنت زیری چې ورته شوی دی ښه نو د سعید بن زید نه تپوس که ستا اوښی څوک دی هغه امیر المؤمنین عمر بن خطاب دی نو تپوس د عمر بن خطاب نه وکړه زوی دې څوک دی وایي عبدالله بن عمر دی او بیا داسې زه دې سلسلې ته ښه بیبي دې څوک ته ام کلثوم ام کلثوم څوک ده د رسول صلی الله علیه وسلم وصی د علي بن ابي طالب لور د فاطمه رضی الله عنها لور ناشنا د دوی رشتې وي ناشنا د دوی نسبونو او نسبونه او رشتې مزه کوي چې هغه په دیندارو خلکو کې سړی وکړي ځکه چې ټوله سلسله بیا دینداره شي او زه درته دا ووایم ته دا کس کیدی شي څنګه ما داسې خلک لیدلي دي چې یعنې صحیح د عام مسلمانان دي خو هغه دینداره نه دي لکه چې صحیح دي د دین خیال ساتي د یو سړي د لاسه الله ټول قوم دینداره کړی د یو سړي د لاسه ګوره ښه څنګه او زه درته بیا وایم دا ته کیدی شي دا ته کیدی شي ته دا قدم اوچتولی شي هغه داسې یو سړی راولګېدو په خپلو بچو باندې علم وکړو په دې خاندان کې نه علم و نه په دوی کې داسې خاص دینداري و اگر که مسلمانان وو د دې یو سړي د بچو د لاسه بیا هغوی ودونه وکړو بیبیانې د هغوی دینداره د هغوی بچي دینداره دته نورو خپلوان وکتو په خپلو بچو باندې هغوی هم دین زده کو د نورو ته نصیحت وکړو نور خپلوان هم دینداره شو را روان تاریخ چې د دیندارو جوړیږي د دې سړي په قوم کې هغه د الله توفیق نه بعد د دې سړي د لاسه دی نشي کېدی داسې او دا به څوک کوي جبریل علیه السلام به راځي که وحي به راوړي که څنګه موږ به یې کوو که دا قدم به ما ورته اوچتو یو بچی چې یو بچي زه په خپله داسې کسان پېژنم په یو بچي علم کړی په یو په ډېر هم نو دغه یو بچي د لاسه رب العزت د هغوی سلسله دینداره کړې ده نو نسبونه او رشتې داسې مزه کوي الله رب العزت ته زمونږ بچي زمونږ خپلوان زمونږ بیبیانې ټول د الله دینداره کړي ښه نو دا خور د سعید بن زید ده او دا عاتکه اول د عبدالله بن ابو بکر الصدیق رضی الله عنه ماخذه وه عبدالله بن ابو بکر د چا زوی دی عبدالله بن ابي بکر ګران جواب دی که نه د ابو بکر صدیق زوی دی عبدالله نو دا اول دته واده شوی وه بیا هغه مړ شو نو چې مړ شو نو زید بن الخطاب رضی الله عنه زید بن الخطاب دا به څه وکړي د عمر رور دی بیا دا ده په نکاح واغسته نو بیا دا زید رضی الله عنه په جنگ یمامه کې شهید شوی نو چې کله دی شهید شو نو بیا ورسره د دې رور عمر بن خطاب رضی الله عنه نکاح کړی او د هغه سره په نکاح کې و د هغه د شهادته پورې ان آخري وخت پورې د هغه سره په نکاح کې او دا هغه ښځه د هغه جومات ته چې به ډېره تله او د عمر بن خطاب نه وه خوښه چې جومات ته دا لاړه شي موږ بعضو درسونو کې دې خبرې ته اشاره کړې او د تاریخ د معلومولو دا فایده یعنې د عمر بن خطاب دا خوښه وه چې د دا بیبي دې په کور کې لمونځ کوي ښه دا به تله جومات ته هغه په دې بیبیانو کې به دا جومات ته ډېره تله ډېره به تله نو داسې راځي چې امام بخاري او روایت راوړي عبدالله بن عمر وایي د عمر رضی الله عنه یوه ښځه وه هغه به د سحر منزله او د ماسخوتن منزله جومات ته راتله دې کې دوه فایدې یوه د پلار نوم اخسته چې په کوم ځای کې ضرورت وي دا هېڅ بې ادبي نه ده دلته دی په خپله عبدالله بن عمر وایي كانت امرأة لعمر دویمه د پلار ښځې ته مور موږ هسې وایو زموږ په معاشره کې د پښتنو نور دا ګوره مور نه وي
صحیح در دې ګوره زه دا نه یم چې دې قدر نشتی دې عزت نشتی د دې احترام نشتی دې حقوق هر څه شتي خو مور ده مور چا ته ویلی کېږي چې سړی دې پیدا وي بس او د دې نه خدای پیدا نه دی اصل کې دې ته ویلی کېږي د پلار ښځه رشتې دا ده بعضو معاشرو کې لکه پښتانه دې ته مور وایي میرنۍ مور عرب کې بعضو ته ترور وایي وایي دا زما ترور ده نه هېڅ خبره نه ده ما لږ ساعت مخکې وایي چې اصطلاحاتو کې سړی جنګ نه کوي خو چې شرعي نقطه نظر له راشي نو بیا چې خبره بلکل واضحه وي ځکه چې مور ورته وی نو بیا دا سوال واردېږي او زموږ نه پخپله شوی دی چې یاره زما دویمه مور ده آیا د دې په ما داسې حق دی لکه څنګه چې زما خپله مور وه نو که موږ دې ته مور وایو چې او دا بلکل مور ده نو بیا خو به هغه حقوق د دې مې کوم چې د خپلې مور دي خو د دې هغه حقوق نشتي کوم چې حقوق چې د خپلې مور دي دی وایي چې د عمر بن خطاب یوه ښځه وه او هغه به دې منزل راتله کومو منځونو له به اکثر راتله سهار او ماسخوتن نو چا ورته دا ووایي د عاتکې ته یې ووایي وی ته ولې راځي دې منځونو له او تا ته پته دی چې د عمر بن خطاب دا بدي شي یعنې نه یې د خوښه چې ته راوځې نو هغې ورته ووایي ما منع کوي ولې نه ما دې منع کېږي نه ما ته خو لا د اوسه پورې عمر نه دي ویلي چې ته مزه نو چې ما ته ووایي ته مزه زه به نه راځم که نه نو خو ما ته څه نه دي ویلي څه شي دی منع کړی دی چې کله د هغه نه معلومات وشو که نه هغه وایي زه دې خبرې منع کړی یم چې رسول الله وسلم وایي لا تمنعوا ایماء الله مساجد الله دا زنانه به د الله د کورونه نه منع کوئ او ځکه حدیث کې راځي چې کله د نن بیبي د جومات ته تلو دپاره اجازت وغواړي نو ورکې به الا که بله څه وجه یعنې فتنه جوړېږي بد امني ده دا زنانه په خپله د دې کردار خاوند ته معلوم دی چې ښه نه دی داسې نور ډېرې خبرې خپل ځای کې بیان شوي دي نور خاوند له دا طاقت الله نه دی ورکړی چې د ښځه منع کړي د جومات ته پښتو به دلته نه کوو چې پوښتنې یو دومره برید دي چې 3 پیرې راتاو کړي دی منع کولی شي بیا هم نشي منع کولی بیا سوال ما راته دې مسلې وضاحت کړی د عمدة الاحکام په درس کې نو بیا د خاوند نه اجازت اخیستو ته څه ضرورت دی بارک الله فیک چا نه جواب راکړو چې خاوند خبري چې زما ښځه چېرته لاړه دویم د شریعت نه غواړي چې د خاوند مقام دې راولېږي که ته جومات ته م ځې خاوند نه به اجازت لري د دې نه الله رب العزت یو زوی ورکړی عمر بن خطاب له او د هغه نوم عیاض تاسو کې څوک دا نومونه نوټ کوي ته نوټ کوي چې بیا په اخره کې ما ته ووایي چې څو بچي دي ټول عیاض عیاض په ضاد باندې ضاد صاد ضاد زموږ خلک ورته زواد وایي او په عربۍ کې څه دی ضاد ولا الضالین هغه ضاد ها پنځمه ښځه ده ده قریبه په با سره قریبه بنت ابي اميه بن المغيره رضي الله عنها قریبه او دا د ام المؤمنین ام سلمه رضي الله عنها خور ده نو په یو رشته کې عمر بن خطاب د رسول الله وسلم څه دی سانډو دی ځکه چې ام سلمه د رسول الله وسلم بیبي ده او قریبه د عمر بن خطاب بیبي ده دواړه خویندې دي که او د دې سره عمر بن خطاب د جاهلیت په زمانه کې واده کړی و ها یعنې د اسلام د قبلولو مخکې دې سره واده کړی دی بیا عمر بن خطاب رضی الله عنه اسلام قبول کو دا لا مشرکه وه د اسلام نه قبول کړی الله رب العزت آیت نازل کو په صورت
الممتحنه کې الله پاکي کې صفا اعلان کو ولا تمسكوا بعصم الكوافر او کافر او مشرک زنانه به ځان سره نه ساتي. دا د حدیبیې نه بعد صلح حدیبیې نه بعد نو عمر بن خطاب به یو څو بیبیانې طلاقې کړې وي. یو پکې دا وه ولې طلاقه کړې وه؟ دا مشرکه وه. بیا د فتح مکې نه بعد د اسلام قبول کړی دی. د فتح مکې نه بعد د اسلام قبول کړی دی. ښه شپږمه بیبي د ام کلثوم بنت جرول. جرول د پلار نوم یې جرولو. ام کلثوم نو د ده دوه ښځې دي چې د هغوی څه نوم دی؟ ام کلثوم. او بعضو علماو د دې نوم ذکر کړی دی ملیکه بنت جرول، خو تحقیقي دا دی چې د دې نوم دی ام کلثوم بنت جرول. او د دې سره عمر بن خطاب رضی الله عنه د جاهلیت په زمانه کې واده کړی. بیا عمر بن خطاب اسلام قبول کو او دا مشرکه وه. نو چې کله د حدیبیې نه بعد دغه آیت نازل شو چې مشرکه زنانه به ځان سره نه ساتي، عمر بن خطاب دا طلاقه کړې وه. نو هغه دوه ښځې طلاقې کړي دي. ښه یوه قریبه د شرک د لاسه ویم ټوټل دا نه یم چې څو یې طلاقې کړي دي، یعنې کومې چې مشرکې وي او هغه طلاقې کړي دي. نو یوه قریبه ده او یو ام کلثوم بنت جرول. او په دې دواړو کې قریبه وروسته څه شوې ده؟ مسلمانه شوې ده. او د دې نه الله رب العزت عمر بن خطاب له دوه زامن ورکړي دي. الله د ام کلثوم بنت جرول نه دوه زامن پیدا دي. د یو نوم زید دی، د بل نوم عبیدالله دی. زید یو مخکې بل هم تېر شوی که نه؟ هغه مشر و دا کشر. زید ابن عمر ابن الخطاب، د عبیدالله ابن عمر کشر رور. یعنی زید او عبیدالله ګوره یو عبدالله دی، یو عبدالرحمن دی، یو عبیدالله دی. عبیدالله او زید دا دواړه سکرونه دي. د ده اومه بیبي ام حکیم بنت الحارث رضی الله عنها، چې رضی الله عنها ورسره زه وایم نو تاسو پوه کېږئ چې دا څه ده؟ مسلمانه. ام حکیم دا د عکرمه ابن ابي جهل رضی الله عنه، د ابو جهل چې کوم زوی عکرمه د هغه په نکاح کې وه مخکې. او د دې مور چې ده فاطمه بنت الولید ابن المغیره ده. هسې زه تیز ذهن والا سړی غواړم چې د یو غټ سړي سره د دې ښځې رشته را پیدا کړي. بیا یې درته وایم د دې مور د ام حکیم مور فاطمه بنت الولید ابن المغیره د خالد ابن الولید رضی الله عنه خور و فاطمه. نو د دې ام حکیم د عمر بن خطاب دا ښځه د خالد ابن الولید څه ده؟ خورزه ده. دا د هغه خورزه ده. ام حکیم د فتح مکې په ورځ اسلام قبول کړی دی. او دا د احد په غزا کې و د کافرانو په صف کې. او دا ډېره زړوره ښځه او د دې تاریخ چې وګوري الله رب العزت ډېره ناشنا شجاعت او بادري ورکړې وه. خصوصا د جنگ یرموک تذکره به په سجي کې راشي، خو تاسو یې واورئ پیدا کړئ د جنگ یرموک تاریخ، هغې کې د دې تذکره شته. بیا چې کله عکرمه په جنگ یرموک کې شهید شو رضی الله عنه، نو د هغې نه بعد د دې سره واده کړی خالد بن سعید بن العاص رضی الله عنه. خالد بن سعید رضی الله عنه چې کله شهید شو نو د هغې نه بعد ورسره واده کړی عمر بن خطاب رضی الله عنه. او د دې نه وله الله یو لور ورکړې وه چې د هغې نوم فاطمه. د دې نه وله الله یو لور ورکړې وه چې د هغې څه نوم فاطمه. اوس ما ته شمار کړه لکه بیبیانې څو دي؟ اووه بیبیانې دي. نومونه جمیله، زینب، ام کلثوم، عاتکه، ام کلثوم، قریبه، ام حکیم. بچی څو دي؟ نه څو دي؟ اول عدد ووایه.
شمارې که اته بچي دي نومونه ووایه عاصم څلور عیاض زید عبیدالله فاطمه ډېر نه شو اتونه نو ما خو بچي ووي که نه بچو کې دواړه راځي او که زامن کو زامن څو دي نه زامن یې څو راځي ما چې کوم ذکر کو مجموعي زامن عاصم او زید او عیاض او زید او عبیدالله او لور فاطمه تاسو ولې زما دا خبرې صحیح جواب نه ځم زامن یې څو دي تاسو سره لوڼه مې حساب کوئ اووه زامن دي او لوڼې نه او حفصه دې څه کړه تا د حفصې نوم لیکلی پکې هم نه دی نو بچي ډېر شو نو بچي څو دي نه بعض تاریخونو والا ما چې کوم نن دا تاسو ته ذکر کو دا ما تحقیقي اقوال را نقل کړي دي بعضو تاریخونو والا دا زیات ذکر کوي زامن والا زیات ذکر کوي خو چې کله سړی تحقیق وکړي نو انشاءالله والعلم عند الله کوم چې ما ذکر کړو دا لږ لټون پسې ما کړی و ستا زړه کې څه دي څه دي وي ما که تا ځان له څه تحقیق کړی چې هغه موږ ته بیان کړي یعنې ما دې پسې لټون وکړو او نن ورته ناست وم ما چې دا پوره هغه روایت بعضو روایتو کې کمزورتیا وه هغه کمزورتیا ورته ما پرېښودي نو که څوک دا ووایي که چېرته تاسو د یو عالم نه واورئ چې یو زوی نیم وله زیات ذکر کوي یا لور نیمه نو په هغې به داسې خلک به پورې نه جکېږي به نه چې په غټه غلطي توي نه بعضو تاریخونو ګوره تاریخ داسې وي که نه تاریخ دې کې کمې زیاتۍ لازم راځي د هغې څوک داسې خیال نه ساتي لکه څنګه چې د احکام وي د حلال او د حرام وي د هغې څوک داسې خیال نه ساتي دلته یو قصې ته به اشاره وکړم چې هغه د عمر بن خطاب رضی الله عنه په نوم باندې د دروغو قصه جوړه شوې ده او هغه دا چې د عمر بن خطاب رضی الله عنه د لور د ښخولو قصه د جاهلیت په زمانه کې دا قسم چې تا اورېدلې که نه خپله لور یې ښخوله قصه داسې ده چې عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر د ملګرو سره ناست نو ویې خندل بیا په ژړا شو ملګرو ورته وی تا وخندل او بیا په ژړا شوې وجه وی خندل مې په دې چې په جاهلیت کې به موږ د کجوري نه بوت جوړ کو بوت به موږ د څه نه جوړو د کجوري نه نو موږ به بندګي کوله چې کله به وږي شو ډېر څه به نه وو یا خپل بوت به مو وخوړو یعنې دا موږ عجیبه بندګي کوله جاړم په دې چې زما یو لور وه او ما دا غوښته چې زه دا ښخه کړم نو ځان سره مې بوتله یو کنده مې وکنسته او هغه را سره ناسته و د کندې په دې غاړه یو زما په دې ګیره کې خاورې ولیدې نو هغې زما دا ګیرې نه دا خاوره صفا کړه او دی ترې لرې کړه او ما ویې ښخه کړه نو جاړم په دې هسې دې کې یو فایده مخې له راله بیا به رانه یېره شي د دوی ګیرې ګوره جاهلیت په زمانه کې وي ها یعنې د جاهلیت په دور کې اسلام د راتلو نه مخکې ګیره پرېښوده دا به یو شرف و یو عزت به او دا به د سړیتوب نښه وه دا قصه باطله قصه ده باطله ولې ده یو خو سندن کمزوري ده بله ده بنو عدي چې کوم خاندانو د عمر بن خطاب په قریشو کې په دوی کې د لوڼو ښخول دا مشهور نه و هغه په بعضو خاندانونو کې دا مسله ډېره وه خو دوی په دې کې نه وه غټه مسله چې کوم ذهن د سړي ځي د دې عمر بن خطاب
رضی الله عنه خور و د هغې نوم فاطمه. سوال دا دی چې دوی لوڼه ښخولې نو د فاطمه څنګه پاتې شوې ده او د ده خور ده که دغه شان د ده دا لور نه ده دا مشره لور حفصه دا د نبوت نه د بعثت نه رسول الله وسلم ته چې نبوت میلاوېدو د هغې نه 15 کاله مخکې پیدا شوي دی یعنې جاهلیت په زمانه کې ده. دا ولې عمر بن خطاب نه ښخوله حالانکې دا یې مشره لور ده. که ده لوڼه ښخولې نو په کار دا و چې ده یې ښخه کړی وی ځکه دا خو د جاهلیت په زمانه کې پیدا شوې ده که نو صحیح خبره دا دی چې دا قصه دا منګړت قصه ده د سند په اعتبار سره او چې سړی پکې سوچ وکړي نو بلکل واضحه ده چې دا باطله قصه ده. عمر بن خطاب رضی الله عنه یوه لور هم نه ده ښخه کړې ژوندی. عمر بن خطاب رضی الله عنه شدت په مسلمانانو د اسلام راوړو نه مخکې یعنې د اسلام د راوړو نه مخکې دی د مسلمانانو په مقابله کې ډېر سخت. او امام بخاري رحمه الله روایت راوړی د سعید بن زید رضی الله عنه هغه وی عمر رضی الله عنه د اسلام د راوړو نه مخکې ماله سزا را کړې وه زید تړلی وما چې ته د اسلام پرېږدې او که نه او ته خو اسلام قبول کړه. او ځکه امام نووي رحمه الله وی کله چې رسول صلی الله علیه وسلم ته الله نبوت ورکړو که نه کان عمر شدیدا علیه وعلى المسلمین نو په دشمنانو کې چې کوم سخت دشمنانو یو پکې عمر بن خطاب رضی الله عنه. دلیل دی په دې باندې چې زړونه د الله په ګوتو کې دي چې کوم طرف ته اړې راړې. امام احمد یو روایت راوړی دی ناشنا قصه ده په هغه روایت کې یو زنانه ده د هغې نوم دی ام عبدالله کنیت دا دی نوم یې دی لیلا بنت ابي حثمه رضی الله عنها او دا بیبي و د مشهور صحابي عامر بن ربیعه رضی الله عنه. دا وی قصه دا بیانې وی موږ حبشې ته هجرت کوو کله چې مسلمانانو ته تکلیفونه ډېر شو مکه کې سیرت کې موږ ذکر کړو نو هجرت هغوی حبشې ته وکړو نو عامر تللی و د خپل خاوند یادوي چې څه حاجت څه سامانونه یې راپوره کول چې بیا موږ وځو په هجرت باندې. په دې کې عمر بن خطاب رضی الله عنه راغی او زما خوا کې ودرېدو وهو على شرکه او په هغه ورځو کې ویله دی مشرک و وكنا نلقى منه البلاء اذى لنا وشدة علينا وی د ده د لاسه موږ ډېر زیات تنګ وی. نو عمر ما ته ووایي چې انه الانطلاق یا ام عبدالله روان یې کس وی ما ورته وایي چې نعم موږ روان یو زموږ د په الله قسم د الله داسې ځمکې ته ځو چې بس ازاده بندګي وکړو آذیتمونا وقهرتمونا تاسو موږ تنګ کړو موږ هم پوزې له راوستو الله به زموږ دپاره یو لار راوباسي. وی عمر بن خطاب عجیبه دا ده وی عمر بن خطاب موږ ته دا وایي چې صحبکم الله الله دې ستاسو ملګری شي. نو دا ام عبدالله په خپله وی زه حیرانه شومه رأیت له رقة لم أكن أراها. عمر بن خطاب سره چې څومره وخت موږ تېر کړی دی داسې نرمي ما په هغه کې نه و لیدلې که په دغه ورځ چې هغه نرمي کړې وه او وی زموږ په دې وتو باندې غمجنه شوی و یعنې احساس ورته شوی و چې اخر موږ دومره تنګ کړو خپل خلک چې هغه غریبان هم په هجرت مجبوره شو. په دې کې وی عامر راغی زما د خاوند وی ما ورته ویلي خاوند ته مې وی هسې وی که عمر دې لیدلی اوس به دې ډېر تعجب کړی وی ما ته وی چې ولې وی د عمر نرمي او د عمر هغه نرمدلي وی ما ته وی چې ولې څه چلی شو ما ورته قصه بیان کړه وی ما ته وی چې اطمعت فی اسلامه ته دا تمه ساتي چې دی به مسلمان شي وی ما ورته وی چې وی ما ته وی چې لا یسلم الذي رأیت حتی یسلم حمار الخطاب دی نشي مسلمان کېدی او د خطاب په کور کې چې کوم خر ولاړ دی هغه به مسلمان شي خو دی نه مسلمانېږي. دومره سخت دی ښځې ته وایي چې وی دا خبره په دې وکړلې ما کان یرا من غلظته وقسوته علی الاسلام د دغه سختي او مقابلې چې کومه د اسلام سره لیدلې و د هغې د لاسې دا خبره وکړه چې دی مسلمانېږي او دا روایت امام احمد راوړی دی.
عمر بن خطاب رضی الله عنه د هدایت دپاره رسول صلی الله علیه وسلم دعا غوښتې ده. ځکه امام احمد یو روایت راوړی، امام ترمذي هم راوړی دی، عبدالله بن عمر وی رسول صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته: اللهم اعز الاسلام باحب الرجلين اليك. یا الله اسلام له عزت ورکه په دې دوو سړو کې چې کوم ستا خوښي په هغه، بأبي جهل بن هشام، ابو جهل بن هشام، او عمر بن الخطاب، او یا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فكان احبهما اليه عمر بن الخطاب. هغه زوی وی د الله په دې دواړو کې عمر بن الخطاب خوښ، او رسول صلی الله علیه وسلم خصوصا د دې دواړو طرف ته توجه په دی وه، ځکه چې دا دواړه ډېر د کار خلک وو او ډېر سخت وو، او اسلام ته د هر قسمه خلکو ضرورت دی. لکه دینداري دا د یو سړي ټیکه نه ده چې صرف په هغه کوي، په دې کې داسې کس په کار دی چې هغه عالم وي، په دې کې داسې کس په کار دی چې هغه مالدار وي، په دې کې داسې کس په کار دی چې هغه نرم دلی، په دې کې داسې کس په کار دی او داسې په کار او ډېر یعنې اسلام زموږ د ټولو دین دی، او هر سړی به د خپل وس مطابق او څه چې الله دله ورکړي د هغې مطابق به د اسلام خدمت کوي. نو دا نشي کېدی چې یو سړی د الف نه د یا پورې صرف د اسلام خدمت کوي او موږ یې دینداره کوو. موږ به صرف سبحان الله وایو، سبحان الله، یا څه ناشنا سیرت دی د عمر بن خطاب، او بیا کمبل په ځان راواړه او فرضي مونځ هم مه کوه. خو د عمر سیرت وي ډېر ناشنا و، فرضي مونځ نه کوم او د عمر سیرت ناشنا و. زکات نشتی، روجه نشتی، تلاوت قرآن نشتی، نور دینداری نشتی، او د عمر رضی الله عنه سیرت ډېر ناشنا و. د اسلام خدمت چې څوک کوي نو هغه کوشش کوي چې په هره طریقه زه د اسلام خدمت وکړم، او په اصل کې دا خدمت دی د خپل ځان کوي، ځکه چې اسلام ته که موت ته اوږه ورنه کړو که نه، نو دې ته اوږه ورکړی شوې ده د قیامته پورې. که خیال هم کړی، او زما دې مثال کې سوچ وکړئ، که خیال هم کړی چې کله د جنازې کټ راوچت کړی شي نو دا ډېر خلک یې راوچتوي، او که موت ته دې کټ له اوږه ورنه کړو دا جنازه څوک نه وړي؟ دومره خلک یې وړي چې موت ته خبرېږو هم نه، خو بیا موت ته کوشش کوو چې موږ پکې هم اوږه ورکړو د ثواب دپاره، او د دې سړي په موږ حق دی د هغې دپاره. چېرته دې سوچ کې پرېنوځي که ما دا اوږه لرې کړه نو دا کټ څوک نه وړي، دا کټ خلک وړي. دا دین د الله د قیامته پورې آباد دی. دا وو موږ نه وو، موږ یو دا دی، موږ به نه یو او دا به یې. نو چېرته دې سوچ ونه کړي چې یعنې ما اوږه ورکړې ده، د سره یې ورکومه. الله سړي پیدا کړي د دین د خدمت لپاره، او کوم سړي چې الله د دین دپاره پیدا کړي دي هغه سړي تلي دي، بیا هم دین باقي دی، الله نور را پیدا کړي دي، او بیا الله نور را پیدا کړي دي. یعنې د عمر رضی الله عنه په شان سړی تلی دی او دا دین باقي پاتې شوی دی. زما اوس دا په شان سړی که لاړ شي او بیا چې لا د اسلام دپاره څه توره نه والي، د ده په تلو باندې څه رخصار کېږي. لا چې د اسلام دپاره یې څه کړي او لاړ شي نو څه وخته پورې یعنی کمی د محسوسیږي، د خدمات، د علم، د هر څه، او چې هېڅ یې نه کړي په هغه څوک څه کوي؟ که محسوسیږي چا ته محسوسیږي؟ ښځو او بچو ته دی او څو ورځو دپاره بس د ځان نه داسې سړی جوړ کړه که نه چې قوم ته محسوس شي، امت ته محسوس شي، داسې سړی ځان نه جوړ کړه. یاره ما پسې خو چې به ښځه کمه جاړي، نو ته دې ته پروت چې ښځه به درپسې جاړي او بچي به درپسې جاړي. داسې یو تاریخ جوړ کړه چې ستا لاسنیوه موږ ټول امت ته وکړو، او کله چې دا علما مړه شي که نه، دا مشهور علما د امت، نو د هغوی تعزیت څنګه کېږي؟ دا اوس به دشتي دا نور علما یې تعزیت داسې کوي، وایي زه امت ته لاسنیوه کوم او امت ته تعزیت کوم د پلاني د مرګ په باره کې. دا اوس ناشنا لاسنیوه ده، امت ته به لاسنیوه کوي. ولې امت ته؟ دا د ټول امت غم دی، او ټول امت دپاره دا یو جټکه ده، یو مصیبت دی.
عمر بن الخطاب رضی الله عنه بارک یو بل روایت هم داسې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم به کله عمر بن الخطاب ولیدو او ابو جهل به یې ولیدو. ما د عمر بن الخطاب او د ابو جهل رشته ذکر کړې وه تېر شوي درس کې، او نه مې دی ګمان په تاسو چې تاسو ته یادوي. د مور د تره زوی و، نو ماما یې کېدو. ابو جهل د عمر بن خطاب رضی الله عنه ماما دی. وی کله چې به رسول الله وسلم دا دواړه ولیدو نو دا دعا به یې غوښته اللهم اشدد دینک باحبهما الیک، یا الله خپل دین مضبوط که په دې دوو کې په هغه کس باندې چې ستا ډېر خوښ دی. ها یو روایت کې داسې راځي، امام حاکم راوړی دی، وی اللهم رسول الله وسلم ویلي اللهم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب خاصة، یعنی خاص دلی پکې دعا کړې ده. یعنی بعضو ځایونو کې دواړه ذکر کړي، په بعضو کې خاص عمر رضی الله عنه، او دا د رسول صلی الله علیه وسلم د دعا قبلېدو چې الله رب العزت هغه سړی مسلمان کو چې خلکو دا ګمان کو چې د ده په کور کې ولاړ خر به مسلمان شي، خو دی به مسلمان نه شي. ذکر ته دا وایم چېرته به د چا د دیندارۍ نه امیده کېږي نه. ما او تا به خپل محنت کو، کوشش به کو په طریقه په حکمت، کوم ځای کې سختي هلته سختي، څومره سړي له الله وس ورکړی د هغې مطابق به دعوت کوي. هدایت ورکول نه ورکول د الله کار دی. کله داسې سړی الله دینداري ته راوړي چې سړي به ګمان کې نه وي، او کله داسې هم کېږي الله دې زمونږ د ایمانونو حفاظت وکړي چې داسې سړی چې د سړي په غټ غټ امیدونه دي الله رب العزت د هغه نه دینداري او ایمان راکاږي. پخوا دینداره نن بېدینه، داسې هم کېږي چې پخوا به تا ولیدو تا به وایي که دی دا دی، نن هغه سړی بېدینه دی، نن د هغه سړي دینداري د پخوا نه کمزوري ده، نن هغه سړی شاته روان دی، او کله دومره شاته لاړ شي چې الله دې د اسلام وموالي کافر شي. او پرون چې یو سړی بېدینه و ستا پې د سره د دیندارۍ ګمان نه و، کیدای شي نن ته هغه په جومات کې، کیدای شي هغه ته نن په بل ځای کې په یو عبادت باندې ویني، یو نوراني انسان ته ویني چې پرون پې ستا ګمان یو سو، نن یې ته په بل حال باندې ویني. چې حدیث کې راځي چې زړونه د آدم د بچو د الله په دوو ګوتو کې دي، یقلبها کیف شاء، چې کوم طرف ته اړول غواړي هغه طرف ته اړوي. نو ځکه به رسول الله وسلم دا دعا ډېره غوښته، یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. په دې به اکتفا وکړو او اوږد سیرت پاتې دی، خوندور سیرت د عمر لا پاتې دی رضی الله عنه، بیا پسې د عثمان بن عفان، بیا د علي بن ابي طالب، او بیا د نورو صحابه کرام. نو کوشش دا کوئ چې دې قسمه مجالسو کې په نیت د ثواب، په نیت د زده کولو، په نیت د تابعداري د دین د مشرانو شریک کېږئ، چې الله رب العزت د دغه اوچتو خلکو د دې سیرت په اورېدو سره که چېرته موږ کې د اوچت صفات راولي، الله رب العزت چې د دې اوچتو مؤمنانو سره زموږ ملاقاتونه په جنت الفردوس کې نصیب کړي، او الله دې موږ د دوی په نقش قدم روان کړي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.